الله تبارک وتعالی موږ ته ملک پاکستان را نصیب کو په 14 اگست 1947 باندې. نو دا خو د الله پاک ډېر لوی احسان وشو. یقینا د الله رب العالمین ډېر لوی نعمت په مسلمانانو باندې نازل شو او دې کې د علما کرام هم ډېره قرباني و. د پاکستان جنډا په اوله بیره باندې چا اوچته کړې وه د حضرت علامه شبیر احمد عثماني صاحب رحمت الله علیه. محترمو دا دې کې د ډېرو عوام الناس او د ډېرو خلکو قربانۍ دي پکې. صرف یوازې د علماو قربانۍ نه دي، د ډېرو خلکو قربانۍ دي پکې، لیکن علما کرام هم په دې قربانو کې ضرور شامل دي. خو محترمو د هغې مقصد څه و؟ هغه دا مقصد دی چې الله پاک د مسلمان ته یو داسې ملک ور نصیبه کړي چې هغې کې دی ځان له په یکسوۍ سره د الله رب العالمین عبادت کوي او دی د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په سنتونو باندې پکې عمل کولی شي. اوس دا ملک او دا پاکستان حاصلېدل یا د الله رب العالمین طرف نه دی عطا کېدل، دا خو د الله ډېر اوچت نعمت دی او په هر نعمت باندې شکر واجب دی او د هر شکر طریقه دا دی سړی د الله رب العالمین شکر ادا کړي او د الله عبادت وکړي. بس چونکه دا نعمت خو الله را کړی دی که نه، نو چې الله رب العالمین دا نعمت راکړو نو اوس د الله رب العالمین رضا کول پکار دی او د الله رب العالمین عبادت په دې ورځ باندې زیات پکار دی چې یا الله شکر دی تا موږ ته داسې یو ملک راکړو چې موږ د کافر د تسلط نه بچ شو الله او موږ ستا عبادت په انفرادیت سره او په یوازیوالي سره او په سکون او په اطمینان سره خدای موږ ستا عبادت کولی شو. نو د مسلمان فرض جوړیږي په دې ورځ باندې چې دی خپل الله رضا کړي. وګوره بنګلادیش کې چې دی هغوی یوم الفتح او یوم ازادي مناوي، نو هغوی باقاعده چې کوم دی مشترکه په شریکه باندې منځونه کوي، لوی لوی جوماتونه کېږي او هلته چې کوم دی د الله رب العالمین نه دعاګانې غوښتل کېږي د خپل ملک د حفاظت لپاره او دغه رنګې چې کوم دی هغوی مشترکه راجمع شي د الله عبادت وکړي. نو محترمو موږ له هم دا سوچ پکار دی چې دا خو الله پاک دا پاکستان موږ ته راکړی دی او د دې شکر ادا کول په موږ باندې ځکه لازم دی چې دا یو ډېر لوی د الله نعمت دی، دا یو اسلامي قله ده. دا پاکستان دا څومره مساجد تاسو وینئ، څومره مدارس تاسو وینئ، څومره مسلمانان تاسو وینئ، دا زموږ د ملک برکت دی. الحمدلله. نو موږ ته د الله پاک شکر ادا کول پکار دی. دا نه چې موږ د الله ناشکري وکړو او موږ چې کوم دی ټوپونه زیات او موږ چې کوم دی نو پټاخې زیاتې ورخلاصې کړو، موږ الله ځان ناراضه کړو. دا خو د شکریا طریقه نه ده، دا خو د الله د ناراض کېدو طریقه ده. محترم الله ته رجوع پکار ده. داسې نه چې الله موږ باندې انعام وکړو، موږ باندې احسان وکړو، موږ ته یو مستقل ملک راکړو او موږ الله رب العالمین خفه کړو، موږ الله ناراضه کړو، الټه موږ د الله عذاب ته دعوت ورنکړو. الله دې موږ تاسو کې دا شعور او دا فکر پیدا کړي او دا احساس دې الله موږ کې پیدا کړي چې د الله د نعمت د حصول هغه شکریا هغه طریقه څه ده؟ هغه د الله رضا کول دي، ناراضه کول خو نه دي، د الله رضا حاصلول دي.